ثور د ستر انقلاب د لوی موافقه سلويشت کال وړاندې هغه ورځ چې کابلیانو په لومړي ځل پر خپلو سړکونو برید کوونکي ټانګونه ولیدل، ټانګونه راوتي وه چې یو رژیم نسکور کی. د ثور انقلاب په اوومه ورځ د سهار په 2 بجو اول ډز د رشخور د فرقې په کومندانۍ کې دغه کار وشو چې موږ دوه خلکیان تورن محمد علي او دوم بریدمن غفار نورستاني دا ووژل شول. د خلکیانو کم نفوسه سیاسي ډله واک ته ورسېده او غوښته یې یوه دودیزه ټولنه کې په منډه بدلون راولي، خو ډېر ژر له غبرګون سره مخ سوه. په 1 دسمبر کودتا وشوه او په 9 دسمبر موږ خپل وسلوال مقاومت پیل کړ. د زیړو کولسوالۍ موږ په 9 دسمبر ونیول. پکتیا کې وسایل امکانات ټول زموږ مجاهدینو ته په لاس ورغلل. موږ په دې باندې اول نه پوسوي چې دا څوک رااله منځته او دا څه غواړي په افغانستان کې، خو لږ وخت وروسته یعنې شپه او دوه شپې وروسته موږ په دې باندې خبر شو چې دا هغه خلک دي چې روسان به دلته راولي او کمونیستان دي، بیا عقیدې خلک دي. افغانستان کې وار له واره ګڼ شمیر پخوانی مشران، ملایان، پرچمیان، اسلام پالی، چارواکي، ماشومان، ښوونکي، علما، سوداګر او ډېر شمیر نور افغانان چې د حکومت دښمنان وګڼل شول په پټه ووژل شول. د خلک دیموکراتیک ګوند مشر نور محمد ترکی ویل کودتا د افغانانو د ارمانونو رسیدو ته لنډه لار ده، خو کیسه اوږده سوه. د ثور ومه متاسفانه د ټولو سلویشتو کلونو د وینو جګړو نام نه یو، د هیواد د ورانیو ویجاړیو پیل فاجعه لامبیزه نه پیل شوه. د ثور انقلاب کې د خلک دیموکراتیک ګوند وکتل چې افغانستان ته د دیموکراتیک نظام او جمهوریت په واسطه خدمتونه وکړي. ځینې کسانو غلطۍ کړې دي چې هغه ماته معلومې دي، ځینې خلکیانو غلطۍ کړې دي، ځینې خلکی مشرانو فعالینو د کودتاچانو او وروسته شوروي پلوي رژیمونه 14 کاله وغځېده. میلیونونه افغانان کډوال، مړه او ټپیان سوه. د شورویانو په ماتولو سره مجاهدینو د ډاکټر نجیب الله حکومت نسکور او کابل ته ننوته. کله چې مجاهدینو افغانستان ونیوه نو داسې هیلې وې چې دوی به وتوانېږي سمه حکومت ولی رامنځته کړي، خو دوی له یو بل سره په جګړه شول. زه پوهېدم چې مجاهدین د دې توان نه لري چې افغانستان ټول سرتسری دوی کنټرول کړي او افغانستان ته ستر لوی خدمتونه وکړي، یا لانډه دا چې دوی د خپل مرزي د خوښې حکومت جوړ کړي. د مجاهدینو حکومت وشړېدی، طالبان واکمن سوه. که څه هم تر ډېره حده امنیت راوست، خو سخت دریځۍ او جګړو یې افغانانو ته نور غمونه پیدا کړه. بالاخره د نړۍ د 240 هیوادونو پوځیان افغانستان ته راغله چې دا هیواد ودان کړي، خو 14 کاله وروسته بیا هم د جګړې کرښې دواړو خواو ته افغانان وژل کیږي. د افغانانو ګټه په دې اوږده جګړه کې نشته، هیڅ یې نه دي ګټلې، بایلولې هر څه بایلولې دي. یعنې که ګورو دا یو تحمیلي جنگ دی. نو د 14 کاله وینې تویدنې وروسته اوس افغانان سولې ته څومره نږدې دي؟ هیڅ جنگ د تل لپاره دوام نه دی کړی. هر جنگ حتما د پای یو نقطه لري. علم دا ده چې هغه د پای نقطه را نږدې. هیڅ نه پوهیږم چې جګړه ولې لا هم روانه ده، خو زه هیله من یم چې حالات به ژر بدل شي. سش کال سولې ته هیلې او د جګړې نوی فصل دواړو زور اخیستی، خو لا معلومه نه ده چې سولې ته د رسېدو پر اغزنه لار به افغانانو ته لا څومره مزل پاتوي. اولیا ترافی، بی بی سی، کابل.